بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم ستاسو دوست عبدالله او زه ښایم تاسو ته د Adobe Illustrator فل ټریننګ. امید لرم چې د الله په فضل او کرم سره به دا د Adobe Illustrator 22 نمبر کلاس دی او په دې کلاس کې موږ وایو په ابجیکټ مینیو کې د پات مینیو په حقله. راځئ چې په Adobe Illustrator کې وګورو. په دې کې موږ سره ډېرې اپشن دي او ډېرې مهمې اپشن هم دي. زه راځم یو ریکټینګل جوړوم داسې. دې ریکټینګل را انتخابوم او راځم ابجیکټ ته او پات ته راځم. پات کې بیا موږ سره ټولو کې اول جاین دی او اوریج دی. دا دوه اپشن یې موږ په شروع کلاسونو کې ښه ډیټیل سره ویلي. مثلا که موږ یو کرښه داسې ووهو او یو کرښه بله داسې موږ ووهله، اوس دا جدا جدا دي. زه غواړم چې دا دواړه خپلو کې یو ځای شي، یو کرښه ترې جوړه شي. په ډایرکټ سلیکشن ټول باندې به دا دواړه دې دواړو او دا بره سرونه انتخاب کړي او ابجیکټ ته به راشي، پات ته به راشي، پات کې به ایوریج باندې کلیک ولګي، بوت به انتخاب کړي او اوکې به کړي. ګورې دلته کې زمونږ د اداره ته دواړه سرونه یې راته ایوریج کړه، یعنې په یو ځای باندې کړه، دواړه یې راته یو ځای کړه. بیا به دې باندې رایټ کلیک کړي او جوین به کړي، یا په ابجیکټ ته راشئ او پات ته به راشئ او جوین باندې به کلیک کړي. کنټرول جے شارټ کټ دی. نو اوس دې نه یو پات جوړ شو. موږ ته مخکې دوه اوس یو شو. بیا زه دا انتخابوم او ابجیکټ ته راځم. ابجیکټ کې پات مینیو ته راځم. بیا موږ سره دلته آوټلاین سټروک دا څه لپاره استعمالیږي. آوټلاین سټروک ګورئ بعض اوقات موږ سره یو ډیزاین کې موږ سټروک ورکړی وي او زموږ په دې کې دا سټروک خیال هم کړی چې یا یو لوګو موږ جوړه کړې، هغې کې موږ سټروک استعمال کړی، خو که موږ دا لوګو غټه وړوکې کوو نو د دې سټروک ورانی کوي. که سایز موږ ډېر وړوکی کړو، مثلا د دې سایز اوس ډېر وړوکی کړم داسې، ګورئ دا دلته نه آپشن نه دننه ګورئ چې غټوم یې د دې سایز غټېږي. سټروک چې وړوکی کوم یې سټروک سایز یې وړوکی کېږي. د دې سایز ما غټ کړه. نو بعض اوقات زمونږ په دې ډیزاین کې دا سټروک پکار وي، یعنی دا سټروک چې دی که نه اوس موږ سره دلته کې خیال هم کړی دلته په سټروک کې دی، دا موږ ته په فیل کې پکار دی. اوس دا تور رنګ دی، دا فیل ته یې مکمل ختموم او زه یم چې دا دې ما ته فیل ته واړوي بس. نو دې لپاره موږ راځو ابجیکټ ته، پات ته راځو، پات کې بیا آوټلاین سټروک باندې کلیک لګو. نو ګورئ زمونږ هغه سټروک چې کوم هغې نه یې راته فیل جوړ کړو. فیل یې جوړ کړو. اوس موږ که سټروک دې ته ورکړو، یو بل رنګ کې سټروک ورکوم زه دې ته، نو راشئ ګورئ دا به دننه او بهر دواړو طرفونو ته راته سټروک ورکړي. نو داسې کارونو لپاره موږ دا استعمالوو. بیا موږ سره په دې کې بل آپشن دی د افسیټ پات. دا څه لپاره استعمالیږي. دا به ډیفالټ کوم او زه دلته راځم اوس پات ته او پات کې بیا افسیټ پات ته راځم. افسیټ پات چې دی دا زمونږ اوس خپل ریکټینګل دا یو دی. زه غواړم چې ما ته د دې نه لږ سایز غټ جوړ کړي. دا ریکټینګل لږ غټ زمونږ د دې نه پکار دی. نو راشئ دلته کې ورته سایز مثلا هغه 8 و، دا اوس 10 مې کړ نو هغې نه غټ شو. که زه څومره کموم هغومره به کمیږي. چې ماینس ته لاړې نو دننه طرف ته وړوکی به شي. اوکې کوئ. نو دا یې د دې نه درته کاپي واخیسته خو د دې سایز نه لږ وړوکی. موږ دې نه ډېر ځایونو کې کار اخیستی. خیال هم کړی موږ ډایرکټ سلیکشن ټول کې غالبا که د روټیټ ټول کې موږ یو ګړۍ جوړه کړې وه. په هغه ګړۍ کې موږ د هغې پټو کې دا شی استعمال کړی و. پټو باندې ګنډ غوندې جوړ کړی و، نو هغې کې د افسیټ پات باندې وړوکی د دې نه وړوکی سایز اخیستی و، په هغې کې بیا هغه د ګنډ ډیزاین کړی و. نو داسې کارونو لپاره موږ د پات کې افسیټ پات استعمالوو. دا بیا انتخابوم، راځم ابجیکټ ته، ابجیکټ کې پات ته راځم. پات کې بیا موږ سره دلته دی ریورس پات ډایرکشن دا استعمالیږي د هغه لپاره. پین ټول راځم او پین ټول په ذریعه باندې یو داسې
پات مې جوړ کړو دا انتخابوم او راځم سټروک ته سټروک کې دلته کې ورته یو سر ته دا ورکوم بل سر ته شی ورکوم وګورئ موږ سره یو شی جوړ کړو دی اوس زه غواړم چې د دې دا سر دی دلته راشي او دا دی دلته راشي دا ریورس کولو لپاره موږ د پات ته راځو او پات کې بیا موږ ریورس پات ډایرکشن باندې کلیک لګو ګورئ دی راته ډایرکشن چینج کړه کله کله موږ دا په کار راځي داسې هم کولی شو چې دلته راشي دلته نه واپس دلته کې ورته دا انتخاب کړو او دې ځای کې ورته دا انتخاب کړو دواړه کولی شو خو دا آپشن یې پکې ورکړی دی دې کې بیا موږ سره په دې کې ابجیکټ مینیو کې پات کې بیا موږ سره سمپلیفای دی دا څه لپاره استعمالیږي دا موږ مثلا پین ټول راواغسته او دې باندې هم داسې سم ډېر انکر پوینټ یې واچول یو شیپ هم داسې جوړ کړو یا یو شي کټینګ هم وکړو یو ټریسینګ هم وکړو شي هم جوړ کړو داسې ډېر انکر پوینټ واچول یو شیپ هم پرې جوړ کړو ګورئ زه کنټرول نیسم ګوره هغه انکر پوینټ اوس ښکاره شي څومره ډېرې دي ډایرکټ سلیکشن ټول باندې تاسو انتخاب کوئ ګوره څومره ډېر انکر پوینټ یې پرېږدي زه غواړم چې دا انکر پوینټ یې کمې شي لږې ماته نو ابجیکټ ته راشي پات ته راشي پات کې سمپلیفای باندې کلیک کوئ پریویو آن کوئ ګورئ زمونږ په دې دغه کې دا پات کې په دې کې موږ سره 43 پوینټونه دي نو دوی کرنټلی 15 پوینټ یې کړه ته یعنې 43 نه راته 15 ته راوستل چې زه څومره دې طرف ته کموم نو د دې اندازه سایزونه هغه راته کموي بیخي دلته راشي 9 ته یې راوست چېرته 43 انکر پوینټ او چېرته 9 دا ډېر فرق پرېوځي دې سره د ډیزاین سایز کمیږي چې څومره دې سره ته راځم ګوره د انکر پوینټ پکې زیاتېږي دلته کې زه کلیک ولګوم نو سټریټ لاین نو دغه کرښې به راته سیده سیده ووهي مخکې پکې کرب دی ګورئ کرب غوندې پکې دی هغه کرب ته په دې نه ختموي او شو اوریجنل دا دې لپاره دی چې موږ کوم کار کوو چې هغه موږ ته معلوم ګوره سور رنګ کې چې کوم کرښه ده دا زموږ زړه کرښه ده او دا اوس چې دې کوم برابره کړه دا بله ده نو دې کار لپاره موږ دا استعمالوو امید لرم چې په دې هم پوه شوي یئ بیا زه یو ریکټنګل یو شیپ جوړوم داسې او ابجیکټ راځم ابجیکټ کې پات ته راځم پات کې بیا موږ سره دی ایډ انکر پوینټ دا موږ ته بعض اوقات په کار راشي ګور مثلا د دې ریکټنګل ډایرکټ سلیکشن ټول باندې ګورئ یو انکر پوینټ دا دی یو دا دی یو دا دی یو دا دی دې کې 4 انکر پوینټ دي زمونږ یو انکر پوینټ دلته پکار دی دلته پکار دی دلته دې ځای کې نو موږ راځو ابجیکټ ته پات ته راځو پات کې بیا موږ ایډ انکر پوینټ باندې کلیک لګو نو دا د 2 انکر پوینټو منځ کې به یو انکر پوینټ موږ ته اچي زه په دې کلیک لګوم ګورئ اوس موږ ته په دې کې انکر پوینټ یې واچولي دی والا یو دی والا 2 دی والا 3 دی والا 4 5 6 7 8 د 4 نه راته 8 انکر پوینټ پکې جوړ کړل اوس دا موږ استعمالولی شو راوړو داسې دا انتخابوم او داسې به راوړم نو زموږ هغه شیپ نه راته دا شیپ جوړ کړه داسې کارونو لپاره موږ دا استعمالوو بیا موږ سره په دې کې دلته دی ریموو انکر پوینټ دا څه لپاره استعمالیږي هغه یې ایډ کوي او دا یې ریډیټ کړي مثلا دا مې انتخاب کړه دا یو مې شفټ سره انتخاب کړه دا مې انتخاب کړه دا او راځم ابجیکټ ته پات ته راځم او ریموو انکر پوینټ باندې کلیک لګوم نو دا به دا کوم چې ما انتخاب کړي دا ټول به راته ډیلیټ کړي ټول یې راته ډیلیټ کړه بیا موږ سره دې نه بعد پات کې ډیوایډ ابجیکټس بیلو دا دی دا ډېر مهم آپشن دی په دې کې اوس مثلا ما یو ډیزاین جوړ کړ مثلا دا یو شیپ مې جوړ کړ خو زه غواړم چې دا دې بالکل منځ کې ماته کټ کړي زه راځم خدای دې وکړي چې دلته کې 100 نه زیات شیپونه پراته وي داسې
ولا ډېر شیپونه موږ سره په دې کې پراته دي زه یو لاین راخلم په دې باندې داسې وهم اوس زه د ابجیکټ ته راځم پات ته راځم پات کې بیا ډیوایډ ابجیکټس بلو یعنې دې لاین نه لاندې چې څومره ابجیکټ دی هغه ټول راته ډیوایډ کړه کټ یې کړه وګورئ ټول یې کټ کړل اوس زه دا انتخابوم دې خوا کوم یې ګورئ مکمل یې راته کټ کړه دا موږ ډېرو ځایونو کې استعمالوو خصوصا برش لپاره د پیټرن برش لپاره چې کوم پیټرن موږ جوړو نو هغې کې دا موږ ډېر زیات استعمالوو دا کار موږ دلته کې په پاټ فاینډر باندې هم کولی شو خو دا یې لږ اسانه طریقه ده هغې کې لږ مشکلات پېښېږي بیا زه خپله دا ډېر زیات استعمالوم امید لرم چې په دې به پوه شوي وي بیا موږ سره په دې کې پات کې سپلټ انټو ګریډ آپشن دی دا موږ په ایلسټریټر کې چې یو جدول غوندې جوړولو لپاره موږ دا استعمالوو حالانکه نور ډیزاینران یې نور ډېر کارونو لپاره استعمالوي ګریډ جوړول دي عکسونو مکسونو یا ډیزاینینګ لپاره نور ډیزاینینګ لپاره هغې استعمالوي زه خپله د جدول مدول چې جوړوم په دې کې دا ګریډز په ذریعه باندې دې کې جدول یې جوړوم لکه اوس راځم دا یو باکس مې انتخاب جوړ کړ ورته او انتخاب مې وکړ راځم پات ته پات کې سپلټ انټو ګریډ باندې کلیک لګوم موږ سره دې آپشن کولاو وکړو نو موږ نه دی غواړي چې څونه روګانې ورکړي دې ته څونه کرښې نو زه ورته مثلا پریویو آن کوم چې ښکاري تاسو ته زه ورته یم 10 کرښې داسې کې راته ووهه څومره کالم یې ورکړي زه ورته یم 4 کالم یې بس دی نو دا خو روګانې شو دی کالم یې شوي دا د دې کالم هغه ښیي درته هایټ یا د دې څومره هایټ ورکړي دې ته داسې پلنوالی او دا یې وید راته ښیي مثلا سایز یې راته وړوکی کړه د هغې نه بیا ابجیکټ ته راځم پات ته راځم او سپلټ انټو ګریډ ته راځم دلته ورته یم پریویو آن کوم دا یو شیپ یې راته جوړ کړو سایز یې نه چېړم ځکه که سایز وړوکی کړمه نو بیا دلته کې ورانی کوي نو دې په ذریعه باندې که تاسو چېرته کوئ زه خو یې نه وړوکی کوم که تاسو یې وړوکی کولی نو دې ځینې وړوکی کولی شي دی داسې اوږدوالی دا سایز یې داسې کې غټۍ وړوکی کوي او دې باندې داسې کې پلنوالی غټۍ وړوکی کوي بیا موږ سره ګټر دی ګټر د دې منځ کې فاصلې ته وایي دا فاصله پکې ورکوي که نه ورکوي زه ورته یم ورکړه لږ غوندې ګټر هم پکې خیال دې دی لږه فاصله غوندې پکې راته ورکړه څومره فیصد دې ورکړه 8% دا دې طرف ته ګټر کې هم زه هماغه فاصله ورکړم وګورئ داسې کې هم فاصله پکې ورکړه او داسې کې هم پکې فاصله ورکړه نو داسې کارونو لپاره موږ دا استعمالو بیا موږ سره په دې کې ایډ ګایډز هم دي ایډ ګایډز څه لپاره استعمالیږي ګورئ موږ دا کلیک ولګولو په دې باندې ګورئ دلته موږ ته ګایډ غوندې راکړه یعنې زموږ کرښه دې ځایه شروع شوې ده تر دې ځایه پورې او اوکې کوم یې موږ ته دا خپل ګایډز موږ دې ځای نه وړلی بل ځای ته لاک کولی هم شو کنټرول 2 ووهئ نو دا به دلته لاک شي درته نو داسې بعض اوقات ډیزاین کې په کار راځي بیرته دا انلاک کولو لپاره موږ دلته راځو لیر ته لیر کې بیا وګورئ دا دي ګریډ دا لاک آف کوي آن کوي موږ ګریډز به آن شي بیرته ډیلیټ کوم هغه ډیلیټ هم کړه امید لرم په دې باندې هم ذهن خلاص شوی وي کومې مهمې آپشنې چې وي هغه زه وایم او چې کومې مهمې نه وي هغه زه سکپ کوم ځکه ما ته پته لګېږي چې اوس تاسو لپاره دلته کې کوم یو ضروري دی بیا دې نه وروسته موږ سره په دې کې یو آپشن بل دی ابجیکټ پات کې بیا موږ سره کلین اپ دا څه لپاره استعمالېږي ګورئ که خیال هم کړی دا ابتدایي شاګردان چې زموږ کوم دي دوی داسې شیپ جوړوي داسې پرېږدي دلته بیا ډایرکټ سلیکشن ټول باندې دا انتخاب کې داسې یو ډیلیټ بټن نه ووایي نو یو انکر پوینټ دې دلته پاتې شي بیا داسې کرښه ووهي
او ډایرکټ سلیکشن ټول باندې دا انتخاب کړو ډیلیټ کیو کا پوینټ دلته پاتې شو دي تاسو ډېر انکر پوینټونه او روګانې تی پاتې شوي خو ته پته نه لګي د دې کمپیوټر سلو کړی هغې لپاره موږ بیا دا ابجیکټ ته راځو ابجیکټ کې پات ته راځو پات کې بیا کلین اپ باندې کلیک لګو نو دا اوس موږ نه پوښتنه کوي چې څه شی ډیلیټ کړم موږ ورته وایو سټیپ پوینټ چې کوم پاتې شوي پوینټونه هغه ډیلیټ کړه او unpointed objects empty text paths اوس کله ناکله موږ دا ټیکسټ ټول راولو داسې کلیک ولګو او بیا بیرته دا ډیلیټ کړو ګوره دا پوینټ موږ سره دلته پاتې شو دا پاتې شو نو دغه شی نه ډیلیټ کولو لپاره بیا ورته موږ هلته کې آپشن آن کړو درې واړه آن کړئ بس اوکې کړئ نو ټول هر څه به درته صفا سوتره کړي هر څه به ډیلیټ کړي درته فضول چې کوم شی نه هغه به ټول به ډیلیټ کړي درته امید لرم چې دا کلاس به خوښ شوي که کلاس هم خوښ شوی وي نو ویډیو ضرور لایک کړئ او خپلو ملګرو دوستانو سره شیر کړئ که زړونو کې مو څه سوال وي نو کمنټ کې نه پوښتنه کولی شئ تر څو چې بل کلاس کې ملاقات کوو د الله په امان